بابا. غوړ بابا دی. نو غوړ بابا مې یادو کنه، دا د غوړ بابا دی، ګجرم دی، الټا خانم دی، خان دی، ډېر کریکټر دی. رکشه والا مطلب ریکارډ شروع دی، ا دې فلم اول بتا سو وای. رکشه والا چې کوم دی، دا شهنشاه بادشاہ هټ دی، سوپر هټ فلم دی. رکشه والا صرف رکشه والا نه دی، چې کنه دا مونږ چې را رکشه والا دی او بس اخوا او دی خو سورلې او چې هوټل نه، یو کہانی دا پریکشه والا. ما ته چې ارشد صاحب دا کہانی وورولا او زما کریکٹر ما ته وورو ډیر اعلی کریکٹر دی زما، او شهید خان پکې هیرو دی، آ پکې رکشه والا دی. ډیر ښه کہانی ده، ډیر ښه سکرپټ دی. انشاءالله د شهنشاه بادشاہ نه پس به تاسو ته بیا مزه راځي، مزه به راځي انشاءالله. داغې نه به برئ. پہلا فلم ما کړو دا گز دا میدان، عزیز تبسم دا غې ډایرکټر. او جی آو، او بیا ما دې هیرو چې کوم پہلا فلم کړو، دا ما د استاد سید انسخ سیدی سے دا وقت بادشاہ، او جی دا وقت بادشاہ. بیا اور پسې دا باس پنجا، بیا اور پسې ټوپک جبا، شالو شملا، بلا فلمونه، شیشناگ، او پیغلو دشمن، ایدیرو جون میلا، بیا دا شانات، دیر فلمونه میکلی. پا ڈائریکٹرانو کے دا تھے کم نن سبا لکان دی کنا، سنگا چو عثمان دے، ارشد سیف دے، عبید نسیم دے، لیاقت دے، دا کا ڈائریکٹران چلی گی لگیا دے کنا. نو ارشد صاحب سره خود تقریبا هر فلم کې، او ارشد صاحب داسې دی چې دا ما شاګرد هم دی، دے دے ښه ډایرکټر. بیا چې کوم ښه ډایرکټر دی په دې نور دغه کې، آغا عثمان دی. ډیر اعلی چې ما خو ما مخکې هم دغه کړی، بلکې د جانان شوټینګ مو کولو، نو د جانان شوټینګ کې ما پہلا ځل ورسره ملاو شو، مخامخ مخامخ ملاو شو. آو جی آو، بیا کار مو کو. ډیر باداب والا لگتے، ډیر تمیز والا لگتے، ډیر عزت کولو والا لگتے، او ډیر ښه پروڈوسر هم دی، ډیر ښه پروڈوسر هم دی. بلکې بیا یوځے سینو نو سیم چې وسره ما کولو، نو زه په دې مجبوره شوم چې زه لاړم، ما والا داد ورکو په ملا مې وټپلو. ما ته مای ویری ګوډ یار چی، نو چې ما انسان هم دی، آرټسٹ هم ډیر ښه دی. ان شاء الله دے به ډیر مخ په بره دی ان شاء الله. چیما دے، چیما را لو ک سبا بل فلم نه جوړي، نس کال دی نه جوړي، دو مونږ به یادو، مونږ به یادو لکه کاری خکړي. ها کاری خکړي دے، دے پروڈوسر هم کار خکړي دے، او دے مطلب دا چې ایکټر هم کار خکړي دے، او مته چې سو گیم نه دی خپکړي. ها بدر سے سمای زیرو کار، ها ډیر خبره، ها بے شمار فلم دے ویلن خوزو. بیا د شاهد خان په اصرار با جی، شاهد خان په ما جرګیو کې، او شاهد خان په ما په سرالو چې امر او چې دا ویلن کریکٹر برا سره کې، او شکر الحمدللہ بالکل په ویلن کې مخالګو من بالکل. 50 نمبر د دیشی، 50 نمبر تا تا پچا گیټ اپ باندې، ستا جاما، ستا گیټ اپ، ستا شخصیت، ستا داغه مطابق تک، ستا داغه مطابق ناست پاستا. بیا د ډایریکټر کار دی 50%، چې اتاله تمام منسٹر دی، او تمام پدی کرسی، پدی کرسی کې نه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. قدرمند ادی هانم تاسو ګورئ سبا اون ٹی وی. دا وخت موجود يم پلاور کې، زما سره پسند کې یو داسې شخصیت عمران خټک صاحب، چې د پښتو د فلم د انډستری یو مشهور ویلن او یو ښه اداکار. زما خوم ډیر زیات خوښ دی عمران صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ډیره ډیره مننه داسې چې زما باره کې دی وی، دا مونږ د دې قابل نه یو، او ډیره مهرباني چې تاسو مونږ لپاره دا دغه کوي. عمران گیټ اپ تاسو موقع ته جی مکمل واپس ځوان شوې، خوښ مو شو، ډیر زیات خوښ شو، ډیر ان شاء الله د پبلک مم خوږي چې تاسو خوښ شو، نو ان شاء الله د پبلک مم خوږي. او مړه د ځوانې ما، او دا خو اسې په هغه وخت لګ لاړ نو به ټیک تک دا بیا را لل کنه وخت. یو فلم بيداس د بوډا غمز بوډا کریکټر کړي، او کنه ویزه داسې مز بوډا یې ما مز بوډا نه غړ بابا، غړ بابا دی، نو غړ بابا مې یاد و کنه، دا د غړ بابا دی، ګجرم دی، الټا خانم دی، ډیر کریکټر دی. جی فلم انڈرسٹری کوم څومره هو سر؟ زه خو جی په 82-81 کې راغلی یم، 81-82 کې راغلی یم، او بس کالج می چې پری خورو نو بار تلم، ما بار نه چې واپس رالم نو بس بیا لاهور ته رالم. 81-82 خبره ده، 81-82 کې راغلی یم. تقریبا مستا یو ما په خچ غانې مرا فلم کته وتا سو، په مطلب د هیرو کریکټر یم کړی. بالکل هیرو ما ډیر فلمونه دي، بلا فلمونه دي، ما د هیرو پہلا فلم ما کړو دا گز دا میدان، عزیز تبسم دا غې ډایریکټر. او جی آو، او بیا ما دې هیرو چې کوم پہلا فلم کړو، دا ما د استاد سید انسخ سیدی سے دا وقت بادشاہ، او جی دا وقت بادشاہ. بیا اور پسې دا باس پنجا، بیا اور پسې ټوپک جبا، شالو شملا، بلا فلمونه،
شیشناګ او پیغلو دشمن ا دیرو ژوند میلا بیا د شانات ډیر فلمونه میکړي جی اوس تاسو دغه فلم جانانا ملنګي جی ډیر ښه کریکټر پاکستان سره په دې کې یو نوې چیما سے فم کا شیو بالکل ډیر ښه کار نو کار څنګه کار نه مطمئن وای ډیر اعلی چیما خو ما مخکم دغه کړو بلکې مل د جانان شوټینګ مو کولو نو د جانان شوټینګ ما پہلا دل وسره ملو شو مخامخ مخامخ ملو شو او یا بیا کار مو کو ډیر ادب آداب والا لگتے ډیر تمیز والا لگتے ډیر عزت کولو والا لگتے او ډیر خ پروڈوسر هم دی ډیر خ پروڈوسر هم دی بلکې بیا یوزے سینو نو سیم چې وسره ما کولو نو زه په دې مجبور شوم چې زه لاړم او ما ولا داد ورکو په ملا مې وټکولو ما وته مای ویری ګوډ یار چی نو چې ما وته ویری ګوډ وې نو بیا تاسو په خپل سوچو کې چې ما ګورو کړه چې ما ورته ویری ګوډ وې ما ډېر شاباش ما شاباش یار ډېر ډېر ښه نه ډېر ښه ډېر ښه آرټیست هم دی او ډېر ښه انسان هم دی آرټیسټ هم ډېر ښه دی ان شاء الله دې به ډېر مخ په بره دی ان شاء الله حضرت رکشے والا مطلب ریکارڈ شروع دے ادے اپیل مول بتا سو ائے رکشے والا چکم دے دا شہنشاہ بادشاہ ہٹ تے سپر ہٹ فلم دے رکشے والا صرف رکشے والا نہ دے چکن دا منگو چہرہ رکشے والا دے او بس اخوا او دے خو سور لے او چے ہوٹل نہ یو کہانی دا پر رکشے والے ما تے چرشہ سے دا کہانی اور ولا او دا ما کریکٹر ما تے اور ڈیرا لا کریکٹر دے دا ما او شہید خان پکی ہیرو دے اپا کے رکشے والا دے ډیر ښه کہانی ده ډیر ښه سکرپټ ده ان شاء الله د شینشاه بچا نه پس په تاسو ته بیا مزه راځي دا غینه به خی خیر ان شاء الله دا رکشه والا بل در تو فلم هو تاسو ډیر کلی ډیر ډایرکټران راغلی مطلب ډیر پروډوسران راغلی مطلب په ډایرکټران کوم داسې ښه ډایرکټر کوم دي چې تاسو ډیر زیات وخت په ډایرکټرانو کې دا چې کوم نن سبا لکان دي کنه څنګه چې عثمان دی ارشد سیف دی عبد نسیم دی لیاقت دی دغه ډایرکټران چلیږي لګیا دی کنه نو ارشد صاحب سره خو زه تقریبا هر فلم کې او ارشد صاحب داسې دی چې دا ما شاګرد هم دی ارشد خو دی دی ښه ډایرکټر بیا چې کوم ښه ډایرکټر دی په دې نور دغه کې آغا عثمان دی جانان کې خاص کر جانان کې خاص کر چې هغه زما کوم کریکٹر ایکسپوز کو او څنګه زه ایکسپوز کو ما او څنګه ما له کریکٹر راکو نو جانان کې ما محسوس کړ چې نا عثمان چې کوم دی اوس عثمان دی اوس عثمان او د شهید د پاره مې ډېر فلمونه جوړ کړي شهنشاه د زمانې دا ما جوړ کړی مینې د ملنګ کم مینه اور دی علامه دا او هغې نه مخکې خو ما ډېر جوړ کړي بدر صاحب سره مې ډېر فلمونه کړي کورکند او شکمار او زخمی زړه او بلا فلمونه ما کړي بدر صاحب سره دا زما ډایرکشن خو دا دوه فلمونه زما خپلو 420 او دا مې ګناه ده اوس که خیر ان شاء الله بیا خپل فلم شروع کوم ان شاء الله ډیر زر به ان شاء الله تاسو به اوري او دا غي نامو دا غي سکرپټ تناسیو او ان شاء الله دا میا شی ونی مکه دن نه دن کوم ګورو ډیر خلک به دغه چیر فلم نه پښتو فلم نه کوم دا غي زوال لغلی ختم شو یو وخت تر بل اختر به فلم نه کېدو اوس موږ تقریبا د په مخه تاسو دوه فلم نه نورم سین کړی دي او نور خمر رواني مطلب دا د دې پرم خبر شو کنه نور کسان فلم نه جوړي بالکل بالکل نو سوای دا جی داسې چلو چې په یو اختر او په بل اختر بالکل دا درې څلورو کالو پنځو کالو نو همدا حالات خو اوس دا وشو چې په دې اختر فلمونه ښه لاړه منځ کې پکې ملنګیو لګېدو ملنګي ښه لاړو بیا ورپسې جانانو لګېدو جانان ښه لاړو دغه د ارشد صاحب راغې ارشد صاحب هم شروع کړي دوه فلمونه نور هم شروع دي دوه فلمونه ما نور هم سائن کړي دي او هغه هم شروع کېدو والې نو ګورې چې فلم چلی کار به چلی نو دا شی به رواني دغه خبره پایا به روان مخ یو یو اختر خو ښه خوشو یعنی پښتو فلم خوشو مطلب چې دا اختر کې دریس درې فلم د اختر نه پد جوړ شو او دوه درې بنورم جوړي خیر موږ د شانور تور شو یا د باری سټوډیو تور شو کنه مطلب هغه د شویران پته د کانډر کنه پته کنه سو پته شي خو ډیر د غلط چې کوم مطلب لاندې تفکا د فایټران شو یا دا نور کم د کی کم دی اړ ماریا فایر لندن یا سکوټ وړو کې اډستان دل ته ډیر زیات وي سره هم چې فلم شروع شي دا چوله هم چلیږي بالکل بالکل دا ضروری دی جی او واړه اډستان دی غي غریبانا د سلويخت او سلويخت کالو نه 15 سلويخت کالو نه 500 کالو نه دل ته پراته دي په ځوانه کې راغلی بلکې په پنشومتوب کې راغلی ځوانان چې دل ته بوډاګان شو نو دا غي حق ته کنه جی چې دل ته فلم کار کیږي او چې فلم کار نه کې غریبانا نوزګاری نو هغه د
د ډوډۍ او د روټۍ او د دې مسالې یا نو خد مثلا چیما دی چیما را لو که سبا بل فلم نه جوړي مثال کال دی نه جوړي دوه مونږ به یادو کار ښه کړی دی د پروډوسر هم کار ښه کړی دی او د مطلب دا چې ایکټر هم کار ښه کړی دی او مته چې څوک هم نه دي خفه کړي دا چې اوس خو ډرامې نه گپ جوړ دی کنه ڈرامې نه داسې گپ جوړ دی چې بس هغې کیمرا راوالي د 500 روپو کیمرا راوالي او دا خو دې خو خلک دی بس یو جینې وګوري بس هغې له سور کې کفتې والي ورځ کې ډرامه جوړه شي نو دا کار چې کوم دی دا دغه کار نه دا معیار نشته نو بس زه خو تقریبا نه کوم زه خو لاهور کې یم خو پېښور کې اورم چې دا کیسې کېږي لګیا دي جی بالکل لاہور کے پاتے کے شروع نہ لاہور کے پاتے کے آپ پیخور کے آپ پیخور کے دم بالکل پیخور خار کے پیخور خار کے ماں سبق پہلے پیخور خار کے لیے یم بیسیکلی دا چراٹ اخبل کلی کے مخبل کور دے اخبل زمکی دی شکر الحمد للہ بدر صاحب سرما ویلن کار کرے نا بدر صاحب سما زیرو کار بے شمار فلم ویلن خزو بیا د شاہد خان پہ اصرار با جی شاہد خان پہ ماں جرگیو کہ شاہد خان پہ ماں پسرا لو چمرا او چدا ویلن کریکٹر برا سرا کے الحمدللہ ویلن تا دس کوئی گنا چے اگا بالکل لگا دزلن او اگا خلق او من لے او شکر الحمدللہ بالکل پہ ویلن کیم خلق او من بالکل او چ کمیرو والا خلق دی آغی ما اوسم یادی اوسم یادی او بلکہ دیرو والا خلق مال راجی آغی یہ کویلن کریکٹر اس تما تو چ جی کامیڈی او کا نو کامیڈی کامیڈی سو کولی ہر شے چ کم د پلار یو کریکٹر دے او ما ساسو دے فلم کی رستو جانان کے دما د پلار دمن پلار کریکٹر دے منسٹر کریکٹر دے نو ابیا تا سو گورے ابیا لگی چاو دا منسٹر دے او دا یو پلار دے دا یو پختون پلار دے بالکل فلم یو سیستا سو لو کریکٹر دے کین باغے تا سو چکم نغه گٹ اپو کنا بالکل اغه اوریجنل ریلیٹی لگی چ بالکل دا اوریجنل مطلب تا دا منسٹر دا دغه کڑے کنا دا سلیک جگہ بمل کرے اوریجنل منسٹر نو گورا نمبر ہو 50 نمبر دے دیشی 50 نمبر تا تا بچ آ گیٹ اپ باندھ استا جاما استا گیٹ اپ استا شخصیت استا داغی مطابق تک استا داغی مطابق ناستا پاستا بیا دا ڈائریکٹر کر دے 50% چے آتا لا تمام منسٹر دے تمام پدی کرسے کین ہے نو لگی تا جانان کی تو گورا آغ منسٹر دے یو کوٹے دے یو حویلے دے یو بنگلہ دا جی گاڑی ور سارے دی او آغی حساب سرا گئے نو دا خو گور 50 نمبر چې کمی دی 50 نمبر زه چې کوم خپل د ایکټر خپل سوچ کو 50 نمبر د دې گیټ اپ دی دا چې کوم جامع اوس ما دی وخت چولی د رښې والے او جدا او دا دا اوس هغه منسٹر وګوره د جانان او دا وګوره نو جدا دی نو 50 نمبر د دې عمران صاحب ډیر مننه له مننه کې دیم چې بس لګیو تاسو ریکارډ هم نیول بتاوه چې نه غسی ډاکټر پنیم کې پاتې شي مهرباني ډیر مننه ټیم درا کولو مهرباني مهرباني السلام علیکم تر مونږ دا عمران خټک صاحب چې تاسو به همیشه دا سینما پس سکرین باندې لیدلې او ډیر ښه کریکٹر کې دا ویل کریکٹر کې راځي او دا سه کریکٹر چې تاسو نه کوي نو زه مو ډیر وخت ډیر خبرې ترې سره په خپل ریکارډ شروع دي تر دغه پورې وا اوس به درنه وخت مې یاد ها دا وبال سي دلوي الله پامان